د پښتو یو مشهور غزل دی وی چې خیر دې ستا که ژوند تیریږي په محل کې هسې نه چې په جونګړه مې اوربل کې. مونږ په خپلو الفاظو کې داسې ویلي دي. خیر که ستا په شانتې نه یم په عمل کې ته زما په شانتې نه یې په بدل کې. خیر که ستا په شانتې نه یم په عمل کې ته زما په شانتې نه یې په بدل کې. څوک مسجد کې په سجده دي رب ته جاړي، څوک مسجد کې په سجده دي رب ته جاړي، څوک پیسې شیندي په ډمو په محفل کې ته زما په شانتې نه یې په بدل کې. او که څوک بد در سره وکړي ته یې مه کړه، که څوک بد در سره وکړي ته یې مه کړه، که ښه وکړې ښه به بیا مو مې بدل کې هسې نه چې په جونګړه مې اوربل کې. او ته زما په شانتې نه یې په بدل کې. چې د بدو توبهګار شوم ژوند مې ښه شو، چې د بدو توبهګار شوم ژوند مې ښه شو، اوس ډېر ښه یم داسې نه وم په اول کې ته زما په شانتې نه یې په بدل کې. او هسې نه چې بیا چېرته دوکه شمه راګیر شمه، هسې نه چې بیا چېرته دوکه شمه راګیر شمه، ماته مه یږده ګلونه په اوربل کې او ته زما په شانتې نه یې په بدل کې. او د محشر د سوال جواب نه بې خبر یې، د محشر د سوال جواب نه بې خبر یې، نیازه داسې چې بې غمه ته خندل کې ته زما په شانتې نه یې په بدل کې. او خیر که ستا په شانتې نه یم په عمل کې ته زما په شانتې نه یې په بدل کې، ته زما په شانتې نه یې په بدل کې.